لاتیر سبان دیو نیم کال راهی سیده انجونو پر مخ لاش پگم ټولګي پورته خونځي تړلې پاتې دي. که څه هم حکومت د خونځیو بندېدو پریکړه تر ثانی امر بللې، خو تر اوسه یې د بیا پیل کېدو په تړاو حکومت واضح تګلاره نه ده وړاندې کړې. خو دې نامعلوم برخلیک د ناهیلۍ تر څنګ تمې هم پیدا کړې دي، او باور دا کېږي چې حکومت به د نوي تعلیمي کال پیل سره د انجونو پر مخ خونځي پرانیزي. افغانستان اسلامی امارت باید زر تر زر د خونځي مسله نور حل کړي، امرسانی باید نور ونه غځیږي، ځکه چې له یو خوانه مونږ د افغانستان بچیان د تعلیم نه بې برخې کېږي، دوهم نړیوال ته دغه باندې د نړیوالو ختمیږي سي، نو د ښځو تعلیم باید شروع سي. تحلیل کوونکي زده کړه د افغان نجونو بنسټیز حق بولي، او ټینګار لري چې حکومت باید د دې اساسي حق په وړاندې رامنځته شوي خنډونه لرې کړي. تعلیم او زده کړه د انسان اساسي او بنسټیز حق دی. دا په اسلام کې هم راغلي دي، ملي او نړیوال قوانین او نورمونه هم همدا حکم کوي. خواشنۍ سره چې څه د پاسه یو نیم کال کېږي چې د نجونو په وړاندې دننه په ملک کې د ښوونځیو او تعلیمي مراکزو دروازې تړلې پاتې دي، او دا یو ستره معذره ده، او دا یو بحران ده چې ملک کې ایجاد شوی دی. هیلمن یم چې دغه ستونزه د نوي کال په راتګ سره حل شي. د څه باندې 13 میاشتو راهیسې د ښوونځیو بندېدو پریکړه په کور دننه او بهر لا هم غبرګون نه لري. د ملګرو ملتونو سرمنشي په تازه څرګندونو کې ویلي چې په افغانستان کې ښځې او نجونې له ټولنیز ژوند محو شوې دي. And the trend is clear. افغانستان کې خځې او نجونې له ټولنیز ژوند څخه محو شوي، او عملا دوی خپلو کورونو کې زندانی شوي دي. اندېښنه دا ده که حکومت په نوي تعلیمي کال کې د ښوونځیو بیا پیل په تړاو کاتي تصمیم ونه نیسي، نو له یو اړخه به په حکومت د ولس شته بې باوري لا زیاته، او په نړیواله کچه د مشروعیت په وړاندې اخیستل شوي قدمونه به وګواښي. افغان ولس او نړیوالو ته تر ټولو مهم او ډېر غوښتونکي مسایل اغا د نجونو د ښوونځیو پرانیستل او د میرمنو حقوق دي. که چیرې په دې اړه اړوند مسؤلین کوټلي ګمونه پورته نه کړي، د ولس او د حکومت ترمنځ به فاصله لا ډیره، او د نړیوال مشوریت په وړاندې به دغه لوی خنډ لا پسې قوي شي، او فکر کوم چې ډیر زر به نړیوال مشوریت ته لار بیا نمومي. د نجونو پر مخ د منځنیو ښوونځیو له بندېدو 1520 ورځې تیریږي، خو حکومت د دې ژمنې په ورکړې سره چې د بیا پیل په تګلارې کار روان دی ولس په تمه کې پرېښی. خو د نوي تعلیمي کال پیل ته چې د ګوتو په شمېر ورځې پاتې دي، وبلیدل شي چې اسلامي امارت د ولس او نړیوالې ټولنې د بار بار غوښتنو سره سره بیا هم د ښوونځیو دروازې پرانیزي او که نه، هغه څه چې ټیک ورځې وروسته به روښانه شي.